do we want? ټورنټو کې د ایران سرحدي ځواکونو له لوري پر افغان کډوالو د برید غبرګون کې لاریون وشو. د کاناډا په ټورنټو ښار کې مېشتو افغانانو او د پښتون ژغورنې غورځنګ غړو د ایران سرحدي ځواکونو له لوري د لسګونه افغان کډوالو وژل کېدو او په پښتونخوا کې له پښتنو سره د پاکستان د روانو ظلمونو غبرګون کې لاریون وکړ. څو ورځې مخکې د ایران پوله ساتونکو ځواکونو دغه هېواد ته پر اوښتونکو افغان کډوالو ډزې کړي چې راپورونو له مخې شاوخوا 260 افغان کډوال وژل شوي دي. د دې پیښې او پښتونخوا کې له پښتنو سره د پاکستاني حکومت ظلمونو غبرګون کې پرون لسګونه افغانانو د کاناډا ټورنټو ښار کې لاریون وکړ او د ایران پر ضد یې شعارونه ورکړل. هغوی له نړیوالو سازمانونو او د بشري حقونو له بنسټونو وغوښتل څو د دغه ناوړه کړنو پر وړاندې اقدام وکړي او ایران د دغه وحشیانه برید ځواب ویلو ته اړ کړي. دغه راز لاریون کوونکو په پښتونخوا کې د پاکستان امنیتي ځواکونو له لوري له بشري حقونو پرله پسې سرغړونې او په پښتنو ظلمونه دوام هم وغانده. ګډونوالو له نړیوالو سازمانونو وغوښتل څو په پښتونخوا کې د پښتنو د حقونو خوندیتوب لپاره اقدامات وکړي او د افغانانو او د پښتنو پر وړاندې ترسره شوي ظلمونه جدي وڅېړي. دغه راز لاریونوالو د پښتون قومي عدالت جرګې له وروستۍ پریکړې هم ملاتړ وښود او ټینګار یې وکړ چې افغانان د خپلو حقونو خوندیتوب لپاره هر ډول قربانۍ ته چمتو دي او په دې برخه کې خپلو هڅو ته دوام ورکوي. هغوی دغه راز په ټینګار سره له اړوندو بنسټونو وغوښتل څو په دې برخه کې لاس په کار شي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. واقعیت چې د ویلو څه نه لرم. په لومړی سر کې ټولو هغه شهیدانو ته د لوی رب جل جلاله څخه د جنت الفردوس غوښتونکی یم او کورنیو ته یې چې دا د صبر جمیل غوښتونکی یم. واقعیت چې ډېر یو د درد ځای ده. موږ او تاسې ټول په درد کې یو چونکه اگه موږ او تاسې دلته ژوند هم کوو اوسېږو ارام هم یو مګم زموږ افغانان زموږ وطنوال دغه چې دي په درد کې دي او نن سبا دا یوازې 300 شهیدان نه دي سوي دا 300 میندې بورې سولې 300 خویندې بې وروره سولې. موږ چې دا باید خپل غږ اوچت کړو یو سو که هغه هزاره ده که تاجک ده که پښتون ده که ازبک ده معنا نه لري فقط یو موټی سو او باید کار وکړو. نو راځم خپل شعر تاسو ته وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې خوښ مو سي. 300 مړه شو نه ډمان نه انګریزان و منګه 300 مړه شو نه ډمان نه انګریزان و منګه ولې ظالمه دومره ظلم واړه افغانانو منګه ولې ظالمه دومره ظلم واړه افغانانو منګه دغه منم چې ناقانونه ستا ایران ته به راغلی ومه دغه منم چې ناقانونه ستا ایران ته به راغلی ومه ای ایرانه سخت غریبانو منګه ای ایرانه سخت غریبانو منګه. مننه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, my dear respected elders, brothers, sisters. I know it's a symbolic gathering of all Afghans and non-Afghans. Today we mourn the killing of each Afghan everywhere. But unfortunately, what happened last week in the border of Iran, that is not acceptable. We have friends in Afghanistan. No, we have families there. We feel their pain. We feel the pain of our nation thousands of kilometers away here in Canada and all over the world. Two messages for the people of the world and a message for my own people. Afghans' lives are the same lives as every human. We
have the right to live in this world. Stop killing Afghans. One day by one name, second day by other's name. Revelations come to the countries. They build their countries. But after revelations, after bombardments, after attackings, we lose and lose every day. We know that we have minds. We know that we are in a very, very important part of the life of the world. But it doesn't mean that everyone tests their weapons, their killings, their hatred in our country. Why? This is one symbolic question. The second one, why we as Afghan today are not educating ourselves. We need this education, as Brother Arif said. We need to educate ourselves. These killings would be stopped once we become one Afghan. Today, we don't need these tribal names on us. We only need one name, and that is Afghan. We have to come together to this name, otherwise our enemies in the shape of neighbors, by the name of religion, by the name of this and that, they will killing us every single day. So my brothers and sisters, my followers, please make one platform of Afghans everywhere and with one saying that all Afghans' lives matter. Today, our brothers went for the loaf of bread, only maybe to make $1 a day in Iran, but they got killed in the border. Why? We are here today to ask this question, and we ask our government of Canada, our social activists, our human rights people to ask about us too. If 2% got killed in Ukraine, we plus the whole world would say the innocent people are killed. But 260 people are dying in one day. Why there is no any voice for us? We want this voice, and we want educating of our own people. That's why we are gathered here. May Allah subhanahu wa ta'ala bring peace in our country. May He bring unity in our people, and may He guide our neighbors, whom we call brothers, neighbors, friends, but sometimes they are worse than our enemies. We need that point to become. Thank you very much for your understanding, my brothers and sisters. Be together, stay together. Zindabad Afghanistan, forever Zindabad Afghanistan. Salam alaikum. What do we want? Justice, justice. When do we want it? Now, now, When do we want it? now, now. Iranian regime! Shame, shame, Iranian regime! shame, shame. Thank you so much. Thank you. I really appreciate. په دنیا د ننګیالیو د داد و کاره یا به وخوري ککرۍ یا به کامران شي. ډیره مننه دوستانو. موږ پوهیږو چې ټول افغانانو نه غوښتل چې په دې مظاهره کې ګډون وکړي، خو تاسو ته خپل حالات معلومه دي چې موږ 11 بجو نه وتوانېدو 12 بجې یو ساعت دلته وګرځېدو، ځای پیدا کړو. نو نور خلک هم سرګردانه ګرځېږي. انشاءالله ګوره چې هغه خلک را روان دي، بیرغونه ورسره دي. موږ به لږ انتظار وباسو. 2 بجې هم ختموله، نن به 2:30 بجې ختمه کړو. خیر دی، نیم ساعت به دې د خلکو چې خلک خواوشا کې ګرځي را ګرځي، نو هغه هم را ورسېږي. دوستانو، لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده، یوازې ایران نه دی چې په افغانانو باندې ظلم کوي، یوازې ایران نه دی چې افغان مهاجرین ډیپورټ کوي، یوازې ایران نه دی چې افغانان په جیلونو کې اچوي. په پاکستان کې ورته خبره ده، په ترکیه کې ورته خبره ده، په یونان کې ورته خبره ده. موږ په ټوله دنیا کې د افغانانو دپاره د حقوقو غوښتنه کوو. افغاني مهاجرین، تاسو ته معلومه ده چې افغانان په افغانستان نه چې نن سبا مهاجر شوي دي، چا د لاسه دي؟ افغانان د چا د لاسه مهاجر دي؟ د طالبانو د لاسه. په ښکاره به یو اصلي عامل چې طالب دی، د افغانستان څخه د وتلو اصلي عامل طالب دی. بدبختي طالبان راوستې په افغانانو باندې، او په دنیا کې چې موږ نن سبا څومره ګډوډ ګرځېږو، د دې عاملین همدغه طالبان دي. نو
د ایران اخوندي رژیم او په افغانستان کې حاکم اخوندي رژیم چې دی یو شی دی، ورته نظامونه دي، دواړه د ملایانو په لاس کې دي او دغه دواړه نظامونه چې دي د افغانانو خلاف دي، د افغانانو په دربدرۍ کې مستقیم لاس لري. زمونږ هیله دا ده چې ټوله دنیا، ایران، پاکستان، ترکیه او یونان، دغه څلور ملکونه نړیوالو محکمو ته کش کړي تر څو پورې د افغاني مهاجرینو اواز چې دی هغه حق پیدا کړي او حق ومومي. زه ډېره خبرې نه کوم، انشاءالله چې بیرغونه راورسېدل او بینرونه راورسېدل، عصري مظاهره به وشروع کېږي انشاءالله. ډېره ډېره مننه. کورم ودان. با سلام خدمت همه شما عزیزان. تشکر از اینکه زحمت کشیدین و آمدین. تسلیت میگم برای همه خانواده شهدایی که به خاطر لقمه نان و آزادی از افغانستان فرار کردن ولی در برابرش جسدای بیجانشان دوباره برای خانواده هایشان میره. تنها 260 نفر کشته نشده بلکه 260 خانواده بی سرپرست شده و یا جوانای خودان از دست دادن که نانآور از این خانواده ها بودن. من برای هر کدام از شماها و اونا تسلیت میگم. امیدوار هستم که تغییر در داخل افغانستان بیاید تا ما مجبور نشیم به خاطر لقمه نان وطن خود ترک بگوییم و در مرزهای ترکیه و پاکستان و ایران با همچون ظلم روبرو نشیم. البته امیدوار هستم که مسئولین که در کشور ایران هستند به این نکته توجه کنند که حداقل خون از این شهدا پایمال نشه و مسئولین که در خود افغانستان هستند، البته از اونا که امید نمیره اما بازم امیدوار هستیم که حداقل بتونن بازخواست کنن که همچون اتفاق دوباره نفته تا بکی ما کشته شویم و صدای ما به جای نرسه. این تنها ایران نیست که در حق افغانستان ظلم میکنه بلکه در تمام کشورهای همسایه که ما دست کمک دراز میکنیم به عوض کمک برای ما زخم زده میشه. البته ما زخم را که امروز میبینیم به خاطر اتفاقی است که در افغانستان نداریم. امیدوار هستم ما همگی یک ملت شویم، یک صدا شویم، دیگه به قوم و زبان توجه نکنیم، به این توجه کنیم که ما یک افغانستان واحد داشته باشیم و ملت واحد داشته باشیم. تشکر از اینکه فرصت بر من دادین. What do we want? Justice, justice. What do we want? Justice, justice. When do we want it? Now, When do we want it? now. Iranian regime. Shame, shame. Iranian regime. Shame. The root cause, Mufakir Sahib pointed out, the root cause of all these brutal killings of Afghans has started from our own country. So our own country, our own government, so-called government right now, has caused all these problems for us. If there are jobs for us in Afghanistan, why would we be moving to Iran? If there are schools for us, why would we be moving to Pakistan? If we have doctors in Afghanistan, why would we go to Pakistan to treat our patients? So the root cause is within our country. And that's what we need to fix first. And we need to raise our voices so that the root cause is fixed. And that's where the problems are. So I understand that Iran, Pakistan, and other countries, they have been doing all these crimes against Afghan refugees everywhere in the world. And we need to raise our voices, to be their voices. We need to be there for them. I was personally expecting a lot more people here today, but unfortunately, we're not here as many as we were supposed to be here. 260 people is not a very small number. 260 people had 260 mothers. They had 260 fathers. They had hundreds of sisters, brothers, children. It's not just a number that we can call it 260 people killed. In those 260 people, there could be a great doctor that would have treated our patients. So in these 260 people, there were good engineers. There were teachers in them. Those were the future of our country. But they were killed just by random people. They were just shot. And we just call it a 260 number. It is not a 260 number. That was the investment of our country.
These 260 people could have done a lot for our country. But unfortunately, us here in this country, where we can raise our voices, where we can talk, where we have the freedom, we're still sitting at home saying that, okay, you know what, downtown is too busy, who cares? I'm not gonna go to downtown to join this relay or this protest. Shame on us. Honestly, shame on us. I haven't been eating properly for the last few nights where I see on the social media my people being killed in Iran or anywhere else. Shame on us where we cannot take one day off for our own country or our own people, where we can raise their voices. If you cannot help in any other way, if you cannot help them financially, at least come here, raise their voices. You have this opportunity. You're lucky to have this opportunity. Not everybody is as lucky as you are here today in Toronto. There are thousands of Afghans in Afghanistan right now that they cannot even talk for themselves. They cannot fight for their own right. They cannot raise their voices. They cannot defend their own selves. They cannot defend their brothers and sisters, their mothers. But you can do anything you want to do here in this country. You have that freedom here. Why are you quiet? Why are you sitting at home, sitting in your living room, watching that freaking TV, watching it and saying that who is gonna go downtown? It's too busy. There's a lot of traffic. Who is gonna spend some money on the gas to go there and just talk for a little bit? It's not talk for a little bit. These are our feelings. These are the voices of those people that we need to raise here. Thank you so much. Thank you for listening to me. اوس د پروګرام په دې برخه کې له قدرمن عمرزاده صاحب څخه چې یو ځوان تاند او یو غیرتي افغان د هغه څخه هیله کوم چې راسي او خپله غمشریکي له خپلو ګرانو هېوادوالو سره وکړي. مننه. د بندیز حکم یې کاو هغه رڼۍ د نوګرام چې د بندیز حکم یې کاو هغه رڼۍ د نوګرام خاورې د نن د اشنغر واڼې به څوک بندوي او چې سپي آزاد وو کاڼي بند وو هغه بل موسم وو چې سپي آزاد وو کاڼي بند وو هغه بل موسم وو وشوه ګرمي د انقلاب کاڼي به څوک بندوي او پښتون اولس په نن قطار ځي د تنظیم په اسمان پښتون اولس په نن قطار ځي د تنظیم په اسمان وس که د لر دي که د بر ځاڼې به څوک بندوي. عزیزانو من یو ځل بیا د ټورنټو د کاناډا په دې تاریخي ښار کې په داسې حال کې راغونډ شوي یو چې یو ځل بیا د ایران ظالم حکمرانانو د لاسه زموږ وروڼه شهیدان شوي دي. موږ په ډېرو سختو ټکو کې د دغې غندنه کوو او د خپل اتفاق په زور باندې په دنیا ته دا واضحه کوو چې پښتون ولس که هر څومره تاسو قتل عام کوئ نسل کشي کوئ لیکن دا د دغې خاورې مالک دی او انشاءالله چې دا به وي. عزیزانو په لنډ وخت کې تاسو ته پته ده چې په خیبر پښتونخوا کې د محکومې پښتونخوا یو ډېر تاریخي او پروقاره جرګه وشوه. په هغې جرګه کې د محکومې پښتونخوا ولسونو مشترکه یو اعلامیه جاری کړه او د هغې اعلامیې یو څو ټکي دا دي چې موږ په محکومه پښتونخوا کې امن غواړو د سیالۍ ژوند غواړو په پښتونخوا کې دننه پاکستان کې دننه چې کومه د پښتنو د محکومه پښتونخوا ده محکومه افغانستان ده دا په یوه صوبه کې غواړو د دې نوم پښتونخوا پښتنستان افغانیه غواړو او د ګاونډي ملکونو نه په افغانستان کې مداخلت غواړو. عزیزانو موږ دا خبره ټولې دنیا ته ظاهروو او موږ به د خپل اتفاق په زور باندې د خپل مظلومیت چې دی دا به دنیا ته ښکاره کوو. نن په دنیا کې د فلسطین نه زیات ظلم چې دی هغه په پښتون افغان وطن کې دی. عزیزانو په افغانستان کې زموږ په ماشومانو باندې
د جنکو تعلیم بند دی که په محکومه پښتونخوا کې زمونږ په وطن کې زمونږ ډاکټران محفوظ نه دي زمونږ انجینران محفوظ نه دي زمونږ تعلیمي ادارې محفوظ نه دي زمونږ سیاسي لیډران محفوظ نه دي ان تر دې زمونږ جماعتونه محفوظ نه دي عزیزانو موږ ټولې دنیا ته دا ثابتول غواړو چې پښتون افغان ولس چې دی دا په تاریخ کې نه برقه پرست پاتې شوی دی نه دهشتګرد پاتې شوی دی نن په پاکستان کې په دنیا کې موږ دهشتګرد نه یو موږ د دهشتګردۍ ښکار یو عزیزانو دهشتګردي په موږ مسلط شوې ده عزیزانو دلته ډېر علیمان او پوهان خلک ولاړ دي دا نامناسب ده چې زه داسې خبرې کول غواړم بهرحال د ملګرو د وینا مطابق نن په دنیا کې مارغان چې دی هغه په حساب وجلی کېږي باقاعده د هغې اعداد و شمار کېږي چې دومره به وجلی کېږي دومره به نه کېږي د ښکار باندې واحد یو د پښتنو افغانانو وینه ده چې دا ډېره په بېترسۍ سره قتل عام د دې روان دی نسل کشي د دې روان ده او بیا هم د ظالمانو چې دی لا تنده چې دی د پښتنو افغانانو په وینه باندې دا دغه نه ده تنده ماته نه ده موږ که غواړو چې موږ د دې دهشتګردۍ نه وځو موږ به خپله اناپرستي پرېږدو موږ به سیاست شروع کوو موږ به په کاناډا کې دا چې تاسو څومره پوهان خلک ناست دا شروعات پی زما تجویز دی د ملګرو په وینا باندې چې په دې کاناډا کې پکار ده چې موږ د پښتنو افغانانو یو جرګه وکړو او دنیا ته موږ دا ووایو چې موږ مظلومه یو موږ مجبوره یو موږ بې کوره یو موږ بې تعلیمه یو 40 کاله وشو چې موږ در په در یو کور یو په ځای نه دی عزیزانو ورور یو ځای کې دی پلار بل ځای کې دی ښځه بل ځای کې ده بچي بل ځای کې دي په تنبانو کې یو نسل رالوی شو ای پښتنو افغانانو کله به موږ د یو بل سره کینو ای پښتنو افغانانو کله به موږ د خپله اناپرستي پرېږدو کله به موږ د مشرۍ او د کشرۍ دا جنګ پرېږدو راځئ چې د عثمان لالا کاکړ په دې یوه خبره باندې راغونډ شو چې یوه قومي ایجنډا او زموږ یوه قومي ایجنډا دا ده موږ په خپل وطن کې امن غواړو موږ په خپل وطن کې خوشحالي غواړو موږ په افغانستان کې د لوی جرګې لخوا یو حکومت غواړو د خلکو په رای په دغه باندې موږ یو وسیل بنیاد حکومت غواړو عزیزانو افغانستان د افغانستان خلک هغه خلکو چې دنیا ته د حکومت چلونه خو چې په دې وطن کې چې په دې خطه کې څوک د سیالۍ خاوند نه افغانستان یو سیال سټیټ او په دې خطه کې چې د افغانستان د خلکو پکې مرضي شامله نه وه د افغانستان د باچا د هغې د حکمرانانو پکې مرضي شامله نه وه نه چا په ایران کې حکومت کولی شو نه چا په هندوستان کې حکومت کولی شو عزیزانو زه یو سوال ږدم موږ به په دې خبره باندې سوچ کوو چې هغه کومه ګناه ده د پښتنو افغانانو نه شوې ده چې موږ خلک وجني موږ خلک په خپل کور کې نه پرېږدي موږ په چا پسې نه یو تلي موږ د چا په هېوادونو باندې حمله نه کړې خلک راغلي دي موږ وجني عزیزانو د دې بنیادي وجه دا ده چې الله پاک تاسو په ډېر غني وطن باندې آباد کړی یې تیل ستا سره دي یورینیم ستا سره دي او ځنګلات ستا سره دي سره زر ستا سره دي سپي زن ستا سره دي او د دنیا ټول موسمونه ستا سره دي لہذا چې د دنیا نظر چې دی هغه ستا په دولتونو دی که هغه ایران دی که هغه چین دی او که هغه پنجاب دی عزیزانو دا دی راته ولاړ دی خلک مشران ډېر ناست دي زه دا یو خبره کوم لکه تاسو زه یو کشر په حیث باندې زما په دې خبره سوچ وکئ پاکستان او د هغې استعماري قوتونه په افغانستان 5مه صوبه جوړول غواړي که نن تاسو په دې خبره سوچ ونه کو نن تاسو په دې خبره جرګه نه شوئ نن تاسو په دې خبره باندې د یو بل سره عقل شریک نه کو نو خدای مکه چې دغه ورځ چې دی دا هغه عملي کوي عزیزانو زه به تاسو ته صرف دا یو خبره وکړم آخري د ټولو ملګرو نه دلته چې کومو ځوانانو دا پروګرام جوړ کړی دی دا پروګرام د ایران قتل عام نه اولنی دی او نه اخرنی دی که تر څو پورې موږ جرګه نه شو موږ سیاسي نه شو او موږ په دې کاناډا کې د خپل مظلومیت ټولو ادارو ته ټول انساني تنظیمونو ته د کاناډا پارلیمنټ ته دې ته موږ د خپل مظلومیت وړاندې نه کوو عزیزانو نه به یو تاریخ معاف کړي نه به یو خپل قوم معاف کړي پښتنو افغانانو د خپل یتیمانانو دپاره
د خپل هغه بېوسه خلکو دپاره د خپل مظلومیت دپاره نن که تاسو په کاناډا کې په یو خوشحال ځای کې یئ خو هغه سړی ډېر بېحیسه دی چې هغه د کاناډا کې خوشحالی او د خپل وطن هغه دوک درد چې دی هغه درته په نظر نه راځي. نو انشاءالله تعالی موږ به په کاناډا کې یو جرګه کوو، ټول پوهان زموږ مشران راغلي دي، د بهر ملکونو نه راغلي، دا ټول به راغونډو او موږ به خپل عقل یو بل سره شریک کوو او دا سوال به په دې خپلو پوهانو او په دې خلکو کوو چې هغه کومه طریقه ده چې زمونږ د نسل کشي ختم شي، دا زمونږ د شرګردي ختم شي او موږ د کاناډا په شانتې زمونږ زنانه زمونږ ماشومان د سیالۍ یو ژوند وکړي. که زما نه په خبرو کې څه غلطي شوي زه ستاسو نه معافي غواړم. وای ما مې د هېواد په خړو خاورو وسپارئ خلکه، مه مې ډوبوئ خلکه، مه مې سوځوئ خلکه، او لږې اوبه راکړئ چې له تندې نه مړ کېږمه، لږې اوبه راکړئ چې له تندې نه مړ کېږمه، سوی مې وجود دی کومه خوا مې زغلوئ خلکه، او ما د مسلمان ورور په صفت درته پناه راوړه، ما د مسلمان ورور په صفت درته پناه راوړه، ولې مې خلیل غوندې لمبو کې سوځوئ خلکه، او دا مغرور تندی مې د سجدو لپاره نه دی جوړ، دا مغرور تندی مې د سجدو لپاره نه دی جوړ، ولې مې په زوره بتخانو ته کشوئ خلکه، او شرنګ د احمدشاه بابا د تورې هیر شوی دی، شرنګ د احمدشاه بابا د تورې هیر شوی دی، توره د بابا مو یو ځل بیا وشرنګوئ خلکه، او پام کوه عارفه چې یوازې مو ونه بولي، پام کوه عارفه چې یوازې مو ونه بولي، خپل ملت ته وایه زلزلې پرې جوړوئ خلکه. ډېره زیاته مننه. What do we want? Justice, justice. When do we want it? Now, now. When do we want it? Now, now. Iranian regime. Shame, shame. Iranian regime. Shame, shame. یقین وکړئ چې نن ډېر احساسات شوی یم. ولې زما ملت د ترهګرۍ په مثلث کې ګیر ده. نن زما ملت افغانان بې شمېره نورو هېوادونو ته د خپل ټاټوبي څخه تښتي. ولې دا مثلث ده. طالبیزم، القاعده او اخوندیزم. دا هغه مثلث ده چې په دا سیمه کې مسلط شوی او تر څنګ یې په لسهاوو ترهګرې ډلې جوړې کړي. تاسو به په دې وروستیو کې هغه راپور اورېدلی وي چې څه باندې 8 میلیونه افغانان د افغانستان څخه وتلي په 3 کلونو کې. البته که دا موږ په ورځو تقسیم کړو څه باندې 3300 افغانان د ورځې له افغانستان څخه وتي دي. 3300. مونږه هغه په انګلیسي کې وایي we are not the cause, we are the victim. مونږه قرباني یو. بیا هم نړۍ زمونږ په وینو باندې خپل منافع ورته رسېدل کوي. بیا هم زمونږ افغان خو نشم ورته ویلی، جاسوس افغانان پر خپله خاوره، پر خپل ملي ارزښتونو او د دښمن ګټو ته کار کوي. بیا هم د طالب په وړاندې د مبارزې نه په شا کېږي. تر څو به موږ قرباني ورکوو، تر څو به موږ در په دره یو، تر څو به موږ وژل کېږو، تر څو به موږ ملامتېږو.
تر څو څوک به زموږ پوښتنه کوي یو د شمالي په نوم باندې بل د جنوبي په نوم باندې بل د مشرقي په نوم باندې او داسې نومونه ځانو ته ورکړي وي څوک ایران شهري کوي څوک طالبیزم ته کار کوي تر څو خپلې ګټې خوندي کړي طالب او د طالب ایډیالوژي د افغانانو نه ده منګه we are the victim باید په ډېر افتخار سره د مقابل کې ودرېږو نوی نسل د تېرو نسلونو په پرتله ډېر فرق لري زمونږ مسؤلیت ده چې د دې ترهګر د دې جابر په وړاندې ودرېږو په افغانستان کې نه د سر امن شته نه اقتصادي امن شته نه فرهنګي امن شته نه سیاسي امن شته نه فردي امن شته نه قومي امن شته هیڅ ډول امن نشته پرون د انتحاري کوله نن نه کوي دا امن نه ده طالبه د دې ټولو عامل د دې ټولو بدبختیو عامل طالب او د طالب فکري دي زما چې دا نن په ایران کې په لسهاوو افغانان وژل کېږي عامل طالب او طالب فکري ده دا چې د ترکیې په اوبو کې غرق کېږي د دې عامل طالب او طالب فکري ده ایران اخوندیزم نه موږ په جدیت سره غواړو چې نور دې د افغانانو په وړاندې خپل دغه ظالمانه کړنې ودروي مار په طالب مار په اخوندیزم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلي علی رسوله الکریم ګرانو دوستانو نن زه هیڅ آمادګي نه لرم چې دلته څه خبرې وکړم خو فقط دومره وایم چې تاسې ټولو چې دلته تشریف راوړی دی او زحمت مو ویستلی دی دا دې معنا ورکوي چې تاسې د خپلو هموطنانو په ځورېدلو باندې ځورېدلي یاست او د هغوی په غم باندې تاسو دلته غمشریکي کوئ تاسو هر یو کولی شو چې دغه ورځ مو د یا د کورنیو تر څنګ تېره کړې وئ یا مو کار کړی وی یا مو 100 روپۍ پیدا کړی وی لیکن دلته چې راغلي یاست ستاسو دغه احساس د قدر وړ دی چې د خپلو هموطنانو د غمشریکۍ دپاره دلته یو خپل اواز اوچتوئ ګرانو دوستانو په تېرو 50 کالو کې موږ د هر ګاونډي له طرفه ځپل شوي یو زموږ د غربت نه سوء استفاده شوې ده په موږ کې بې اتفاقي اچول شوې ده او د دې بې اتفاقۍ او د دغه غربت نه بیا سوء استفاده دوی کړې ده تاسې وګورئ پاکستان یو مصنوعي مملکت دی آرټیفیشل کنټري لیکن هغه نن راځي زموږ سرنوشت موږ ته ټاکي ایران ته که وګورئ نو کله چې د افتخاراتو وخت راشي دوی نو مولانا بلخي خپل ګڼي دوی تاریخ ته چې وګورئ محمود غزنوي خپل ګڼي زمونږ په ټول تاریخ باندې دوی خېټه اچولې ده خو چې وخت راشي افغان ته په کمه سترګه ګوري افغان ته په ټیټه سترګه ګوري دا د شرم ځای دی دوی لپاره د دوی ټول تاریخ په افغان باندې ولاړ دی په افغان باندې استوار دی پاکستان ته چې وګوري ځان اتوم بم پورې ټکنالوژي جوړه کړه لیکن چې بیا وخت کې میزایل جوړ کړي میزایل ته به نوم نه لري یا ورته سوري نوم ورکوي یا ورته غوري نوم ورکوي دا تاسو ته ثابتوي چې افغان واقعا یو تاریخ لري او افغان یو نوم لري افغان خپل هویت لري او د دوی هڅه دغه ده چې دا هویت ختم کړي هر ځای کې ګوري چې ټارګټ کړي یا زموږ مشران دي یا ملي اشخاص دي یا زموږ تاریخونه دي حتی د بامیانو بته پورې دوی پرې نه ښودل هغه یې والوزول زیارتونه یې والوزول نو موږ باید دې ته متوجه اوسېږو که موږ یو نه شو او صرف په دغه تفریقه باندې چې په موږ کې اچولې ده که کمونیست څوک یا به ستا د تره زوی و یا به زما د تره زوی و یا به ستا د ماما زوی و یا به زما د ماما زوی و یا به ستا ورور و یا به زما ورور و
که اخوان و اخوان څوک و همدغسې به یا ستا د ماما زوی و یا به زما د ماما زوی و یا به زما ورور و یا به ستا ورور و که بل و که بل و که بل و خو چې ټولو کې را جمع کړي ټول افغانان وو لیکن موږ یې دغسې تقسیم کړو ټوټه ټوټه یې کړو او اوس زموږ د غربت نه استفاده کوي او موږ افغانان که خپل هویت وپېژنو خپل ځان وپېژنو لکه څنګه چې مخکې عمرزاده صاحب ویلې چې موږ د دنیا په غنیترین خاوره کې پراته یو موږ هر څه لرو زموږ یوازې اوبه که موږ په ایران باندې بندې کړو او که په پاکستان باندې بندې کړو لکه پښتونې چې ورته خپه کېدی زموږ اوبه یو حیاتي عنصر دی چې هغه موږ سره شته او دوی سره نشته موږ کولی شو دوی پښتونې باندې خپه کېدو لیکن دوی زموږ نه په څو استفاده باندې زموږ د معدنیاتو نه دوی استفاده کوي د دوی کارخانې پې چلیږي زموږ په خامو موادو باندې د دوی کاریګر چالان دي د دوی فابریکې پې چلیږي د دوی کاریګر پکې مصروف دي او موږ دا خپل ګنج ما غم ما څنګه وایي نو موږ په یو ګنجینه باندې پراته یو چې د ګنج په ډیران باندې ناست یو او استفاده ورنه نشو کولی نو هغه د باچا خان یو خبره یاده شو یا به یو کېږو که نه ورکېږو نو پس له دې افغانان ټول یو موټی شئ د هر ځای چې یاستئ د هرې خاورې چې د هر طرف چې یاستئ د هرې ژبې چې یاستئ د هر مذهب چې یاستئ هغه ستاسو خپل کار دی لیکن په ټوله کې موږ ټول افغانان یو او د هر افغان په درد باندې دردېږو هغه کړی دی چې ایران د افغانانو په دې 40 کالو کې د افغانانو په حق کې کړي دي هغه ټولې د غندلو وړ دي او بیا په تېره پیښه چې سره پاسه 250 کسان په شهادت رسېدلي دي موږ د دوی په غم باندې دردېدلي یو دا شاته 250 کسان نه دي د دې 250 کسانو شاته وروسته په سلهاو نور کسان چې یتیمان شول کونډې شوې بورې شوې د هغوی سرنوشت هغه ختم شو د هغې بچي به بیا خیراتونه ټولوي په لارو کوڅو کې بې تعلیم به رالویږي د دې پایلې بیا 50 کاله نور دوام کوي نو دې ته باید د پای ټکه کېښودل شي د ایران آخوندي رژیم باید مجازات شي او په بین المللي سطح باندې محاکمه شي زه نور ویل څه نه غواړم نه لرم او ستاسو څخه ډېره مننه کوم چې توجه مو وکړه ستاسو راتګ نه یو جهان مننه والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته لومړی خو ټولو ګډونوالو ته هرکلی ستړي مه شئ قدم نه مو ګلېمو یقینا تاسې د ویاړ خلک یاست چې په دې دومره غټ ټورنټو کې د افغانستان لپاره راوتلي یئ دا ستاسو دپاره د ویاړ خبره ده ژوند دویمه خبره زه د تقریر سړی نه یم نه تقریرونه خوند راکوي خبرې ډېرې وشوې یوه خبره ډېره مهمه وشوه چې موږ په دې ټورنټو کې ټول افغانان چې خبره د افغان راشي بیا باید موږ په دې کې نورو د قومونو نومونه وانخلو ځکه چې موږ ټول افغانان یو موږ به خامخا یوه جرګه کوو په دې ټورنټو سطح باندې او د خپل افغان ملت په هکله به راټولیږو لایحه عمل به جوړوو زه دلته یوازې د شعارونو دپاره راغلی یم او شعارونه دا دي چې زه به وایم چې ملي بیرغ زموږ ویاړ دی پورته دې شي تاسو وایئ چې پورته دې شي دویم شعار به زما دای چې تعلیم د نجونو د هغوی حق دی ور دې کړل شي دریم شعار به دای چې په افغانستان کې د اساسي قانون بحال کړی شي زه دا درې شعارونه وایم تاسې را سره بدرګه کوئ ملي بیرغ د نجونو تعلیم اساسي قانون مونږ ټول افغانان یو مونږ ټول افغانان لر او بر یہ جو دہشت گردی ہے ژوند بسم الله الرحمن الرحیم زما تړلی لاس او ستا درنې څپېړې
زما تړلی لاس او ستا درنې درنې څپېړې یوه ورځ به یې جانانه په حساب کې راولم. زموږ بدبختي همدغه هم ده چې نن ورځ تاسو وګورئ دومره خلک راوځي زموږ په څنګ کې د خوښي نمانځي، د جشن دپاره راوځي، بېلابېل یعنې ګلان یو بل ته ورکوي، خو موږ د دوی په یو څنډه کې راټول شوي یو ویر کوو، ماتم کوو. د یو کس ماتم نه دی دا د 280 افغانانو د شهادت ماتم دی. د هغوی جرم څه و؟ مهاجرت. که مهاجرت جرم وي ولې ایرانیان په کاناډا کې دي؟ ولې ترکان په نوره نړۍ کې دي؟ یوازې کاناډا نه ده چې ایرانیان پکې اوسېږي، په نوره نړۍ کې اوسېږي. مهاجرت جرم نه دی. ولې ووژل شي؟ اصلي لامل زموږ د بدبختیو دا دی چې موږ مرکزي حکومت نه لرو، قوي دولت نه لرو. دا لومړی ځل نه دی. تاسو به خبر شوي چې په ترکیه کې په یو هسپتال کې د افغانانو، هغه افغانان چې مهاجرت باندې ځي وژل شوي دي، بیا محصلین په دوی باندې هغه عملي زده کړې کوي، د دوی جراحي کوي، د دوی نه ګردې وباسي، سترګې، زړونه، د دوی جراحي پې کوي. حتی دا ژوندی مثال دی. په افغانستان کې طبابت چې کله کېږي اسکلیټ یې درولې د هغې نه تشریح کېږي. خو زمونږ په ایران، ترکیه دغه کوم مسیر چې دی د اروپا پورې، په دغه کې افغانان وژل کېږي، هلته وړل کېږي، طبابت محصلین ورته د طب راوړي، جراحي پې کوي عملي. دغه زموږ بدبختي ده. بله بدبختي زموږ دا ده چې موږ نه راټولېږو. یعنې که په بله په نورو هېوادونو کې یو کس مړ شي، سلګونه زرګونه کسان راوځي، احتجاج کوي، غږ پورته کوي، د دې دپاره چې دا پیښې بیا تکرار نه شي. موږ په سوشل میډیا کې چې وګورو هر څوک ژاړي لکه د تمساح اوښکې توی کوي. خو نن ورځ د په ټورنټو کې افغانانو اعلان کړی و چې دغلته راټولېږو. دغه کوم شخص نه دی، دغلته کوم یوازې مشخصه ټولنه نه ده چې دغه برنامه یې جوړه کړې. دا د افغانانو برنامه ده. د ویر ماتم چې د 280 افغانانو پوښتنه وشي، دغه واړه ایونټونه یا مظاهره ورته وي، اعتراض ورته وي، حتی که 2 کسان دا د همدوی ځای نه شروع کېږي، دا په لویو ایونټونو بدلېږي. تاسو د اکتوبر په 11مه جرګه ولیدله، دغه منظور پښتین یو کس راپاڅېده، یو ټیم یې جوړ کړ، 6 نفرونه شروع وکړه. اوس میلیونونه خلک لري. دغه کوم اعتراضونه چې دي، دغه کوم دغه غونډې چې دلته نن جوړېږي، دې ته باید داسې ونه وي چې نن لږ کسان دي، دغه به اضافه کېږي، بیا به اضافه کېږي، بیا به اضافه کېږي، د دې نه به حتی سلګونه کسان جوړېږي، زرګونه به جوړېږي او بالاخره لاکونه به، بالاخره به دا رنګ راوړي. نو زه ډېر خوشحاله یم چې څو وخت مخکې م دلته یو مظاهره کې د پی ټي ایم دپاره ګډون کړی وی اعتراض کې. نن دغه و که دغه لړۍ دوام کوي، ټول ملګري باید په دې کې ګډون وکړي. ډېره مننه. السلام علیکم ورحمت الله. زه واقعا ډېر خبرې به نه کوم ځکه ما سره څو مادهوار بحث شیان لیکل شوي وو، مګر څنګه چې تر اوسه ما اورېده ټول یعنې په دې باندې دا یادورې وکړه. یوازې فقط 2-3 شیانو باندې تمیږم. هغه دا چې هر چېرته چې انسانان اوسېږي، اول هلته یو دولت موجود وي، یو حاکمیت موجود وي، چې هغه حاکمیت لاندې هغه په هغه جغرافیه کې چې څوک دي، هماغه دولت د هغه اتباعو، د هغه وګړي د حقوقو د تامین مسؤلیت لري. کوم چې په افغانستان کې دا د ډېر وخت راهیسې دا نه تنها نه تامینېږي، بلکې همیشه دته هغه کېږي تر پښو لاندې شوي. نه دوی حقوق لري، نه خپلواکي لري. خصوصا اوس دغسې پېښو کې البته موږ وینو چې باید دفتن تر اوسه نن یې 5 ورځ ده چې دغسې یو پېښه شوی دی چې په نړیواله سطحه دې ته بشري جنایت وایي. په دې کې یو عالم کنونسیونونه دي، په دې کې د حقوقو بشر اعلامیه په هغه کې لیکل شوی چې دا انسان مهم نه دی چې دا د کومې ژبه دی، د کوم هېواد دی، ولې د انسان په صفت هغه د هغه حقوق او ازادۍ ته باید احترام وشي.
اوله دا د افغانستان د حکومت لخوا څخه تر اوسه پورې چې اوله ورځو کې موږ واورېدل چې بیخي د بېخبري اعلان شو، بیا وروسته موږ پلټنه کوو. بل دا چې د دولت نه چې راتېر شو نړیواله ټولنه ده چې دوی هم د نړۍ د ثبات او امنیت او د انسانانو د ژوند د هغوی د حقوق او خپلواکۍ نه څه لري، دوی مسؤلیت لري. په دې خاطر باندې چې دا هم اگر چې هغه ولو کې غنو ونه کې داسې تحقیق شوی چې موږ هغه کو بررسي کوو، ولیکن تر اوسه پورې اعلان شوی نه دی چې دا هم د سوال وړ دی. نو زموږ غوښتنه دا ده چې د ایران دولت د په نړۍ کې د جنایتکاره مجرم په توګه وپېژندل شي او د دې څخه د هغو افغانانو د شهیدانو حق چې هغه په ملي او بین المللي سره چې دغه وینې توی شوي دي د دې غرامت باید دغو خپلوانو ته ورکړل شي. بل نړیوالې ټولنې څخه موږ دا غوښتنه لرو چې د افغانانو سره لکه څنګه چې دلته دوستانو یادوري وکړه نه تنها په ایران کې، په پاکستان کې، په ترکیه کې او نور ځایو کې دا غبرګون او د رویه سیاست یا د توپیري سیاست د نور دې ته ختم کړی شي، ځکه دوی هم دغه قوانین چې موږ دلته یادواري سو دغه کنونسیونونه دا د حقوق بشر او د بل دا د دوی مسؤلیت د دې د تامین دپاره دی. دوی به بې تفاوته پاتې نه شي او دا د په آخر کې دا وایم بل علاوه له دې نه مثلا د نړیوال امیګریشن دی چې دوی هم وظیفه لري چې په دې خلک باندې د سازمان عفو بین المللي دی چې دوی په ګډه سره یو د دې پلټنه وکړي او د دې نتیجه نړۍ ته اعلان کړي چې دغه څو انسانان چې دلته وژل شوي دي د دوی حق طرف ته ولو که هر چېرته وي صحیح ده چې دوی خپل حفاظت لري، ولې دا حق نه لري چې د دوی وینې څوک پرېږدي، دا حق نه لري چې هغه بندي کړي، دا حق نه لري چې دوی زجر او تهدید کړي. نو دا زموږ غوښتنه ده چې نړیوال ټولنه دغه د دې په هکله باندې جدي اقدامات وکړي او موږ افغانستان ته مثلا د دې پایلې اعلان کړي. مننه. Today we are here, all the Afghans are here to protest against the Iranian terrorist regime. Every day, every second day, here in Toronto or maybe any part of the world, we have banners. We are protesting against the terrorist, the extremist, the fanatic regime of Pakistan and Iran. It's not the first time. They have killed 260 Afghan refugees. Shame on that regime, shame on that government, shame on those people. They are killing Afghans, they are killing the people through their proxies, Talibans. They are weaponizing, they are training the Talibans. It's not the first time. We are urging the entire world, we are requesting the entire world, the world powers, to sanction Pakistan and to sanction Iran. They are the extremists. They are the root cause of terrorism across the globe. We strongly condemn this coward act of Iran by killing 260 people. We are also requesting the world community to sanction Iran and to ban them from all the trade they are doing and all those stuff they are doing across the world. Bakhira ke baze udwa jumle pashto bande huem the Pakistan or the Iran regimes the dui da hukumatuna bar Talibans or the dui sumra proxies di lada sumra aslahi di traininguna di paise di da Pakistan or Iran warkavi bar zmung da Afghananu wajana kigi باید چې نړۍ دې ته پام وکړي او د دې مخنیوی وکړي. موږ دا نور نشو برداشت کولی. ډېره مننه. سلام دوستانو، غواړم چې په نبوي تحفه، 'د مشرانو خویندو ورونو نه
هیله کوم چې په نبوي تحفه یې ونازوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ډېر وبخښئ چې وخت هم خو زه غواړم چې خپل د زړه درد دلته تاسو ته بیان کړم. دا مظاهره د افغانستان په کچه نه وه، دا مظاهره د یوه ولایت په کچه نه ده، دا مظاهره د یوه قوم په کچه نه ده، دا مظاهره د ټول افغانستان په کچه ده. افغانستان نه تنها چې په ایران، پاکستان، ترکیه کې وژل کېږي بلکې په ټولو خپلو ګاونډیانو کې متضرر دی. همیشه په دې قسم پیښې ورته پیښې شوي دي او زما توقع دا وه چې دا مظاهره د افغانستان په کچه وه، په دې کې به د ما د توقع نه زیات کسان به دلته موجود وای او زما خاصه ګیله د بشري حقوقو د حامیانو نه چې په افغانستان کې به هره ورځ د بشري حقوقو د ناورین چیغې وهلې، د مدني ټولنو د حامیانو څخه چې په افغانستان کې به د مدني ټولنو او د حقوق بشر څخه همیشه خبرې کولې او د دیموکراسۍ او آزادۍ د حامیانو څخه او د افغانستان د سیاسونو څخه چې زیاتره برخه یې په کاناډا ټورنټو کې ژوند کوي. متاسفانه چې هیڅوک په دې ماحول کې نن نه لیدل کېږي. زه واقعا په خپله ډېر خفه شولم، ګرچې زه داسې د سخنرانۍ هغه فن نه لرم، زیاتر وخت ما په فاینانس بخش کې تېر کړی خو کار مې په مدني ټولنه کې کړی دی. ډېر زه نن دلته ازرده شولم، ډېر خفه شولم چې ولې هغه بشري سازمانونه، ولې هغه مدني سازمانونه او ولې هغه د افغانستان سیاسون چې همدغه غریب خلک چې نن په سرحد کې وژل شوي دي، د دوی د دفاع په خاطر په سنګرونو کې وژل کېدل، نن دوی دلته آرام ژوند کوي او هغه غریب خلک د یوې مړۍ ډوډۍ په خاطر باندې د ایران، ترکیې، پاکستان او نورو هېوادونو کې دوی وژل کېږي. او دوهمه ګیله مې د ملګرو ملتونو ده، د یونایټډ نیشن ده او د هغو دولتونو نه چې هغه همیشه د بشري حقوقو او د مدني او د دیموکراسۍ حامیان دي. نو چون وخت کم دی زه د دې تریبیون څخه په میډیا باندې غږ کوم چې د دغه مظلوم ولس غږ ملګرو ملتونو ته او ټولو هغو ممالکو ته ورسوي چې هغه د بشري حقوقو او د دیموکراسۍ حامیان دي. دا د افغانستان غږ دی، دا د هغو 360 مظلومو کسانو غږ دی چې په پوله کې تر ننه پورې بدون د کوم بازخواست نه پراته دي. یو جهان مننه چې په دې تنګ وخت کې ما ته وخت راکړو. بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو دوستانو، اغلو ښاغلو مشرانو، کشرانو، ځوانانو د زړه کومې مننه کومه چې په داسې بندو لارو کې تاسو تشریف راوړی ده او د خپل وطن او د قوم مینې ته مو خپل اخلاص ښودلی ده. له ټولو نه زړه کومې مننه. دوه مهم موضوعات، یو د ایران هغه مظالم چې په افغانانو یا مهاجرینو باندې له شروع او تر اوسه پورې نه اول دي او نه آخر دي. موږ تاسو لیدلي په مختلفو بهانو باندې دوی هم انساني، هم بشري او هم اسلامي حقوق له پښو لاندې کړي دي. افغانانو له وینو او پاکو احساساتو له مجبوریتونو نه همیشه استفاده کړې ده. که هغه د نورو نیابتي جګړو په مورد باندې هم افغانان استعمال کړي دي. اوس دغه یو غټه فاجعه چې موږ تاسو ټول د دې شاهد یو، دا هم منځته راغلې ده. نو دغه هغه څه دي چې دا په دې باندې څوک سترګې نشي پټولی. موږ له ملل متحد یا له هغه مرجعو نه چې دوی د حقوق بشر دعویدار دي جدا هیله کوو چې د ټولو افغانانو بالخصوص اوس د پښتنو قتل عام وژنه د دې مخنیوی وکړي، تر څو پورې به موږ افغانان دغه رقم ته کړاوونو بدبختیو سره مخامخ یو. ثانیاً د پی ټی ایم دوستان دلته راجمع شوي دي چې هغه هم منظور پښتون یو غټ ابتکار وکړ، د پښتنو هغه مشکلات، هغه کړاوونه، هغه بدبختۍ، هغه مظالم چې د دوی په سر باندې شوي وو یو اواز یې اوچت کړی ده. موږ په پوره معنا سره تر شا یې ولاړ یو او دغه غږ ته لبیک وایو او دغه مشکل یوازې د پښتون قوم نه د ټولو افغانانو ده، د ټولې خطې ده.
موږ ټول اقوامو سره اوږه په اوږه خو داسې اوس زیات مظلومین موږ حسابېږو موږ خپل مظلومیت هم نړیوالو ته هم جامع جهاني ته ټولو ته دا ښیو چې په پښتنو باندې قتل عام روان ده که هغه مختلف عملیات دي که تاسو وګورئ اوس هم په افغانستان کې کومې علاقو کې چې جنګونه کېږي هغه کېږي ټول پښتانه له پښو لاندې کېږي او که د جمهوریت په وخت کې مو هغه بمونه د پښتنو په علاقو باندې ولوېدل په دې باندې څوک سترګې نشي پټولی او نور پښتون ځوان نسل مشران کشران نور موږ چوپه خوله نسو پاتې کېدلی موږ د خپلو عامه حقوقو لکه څنګه چې ټول بشر د نړۍ ټول انسانان عامه حقوق لري هغه حقوق موږ هم غواړو او د خپلو حقوقو نه په کلکه دفاع کوو بیا هم د تاسو ټولو اغلو راغلو دلته راتګ نه د زړه کوم مننه کوم کور ما بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم درنو او قدرمنو دوستانو السلام علیکم زه د تاسو هر یو نه د زړه له کومې مننه کوم چې په دغه ډیرو خرابو شرایطو کې چې نن زموږ دغه پروټست جریان درلوده تاسې ځانونه راورسېدل زه په دې متیقن یم چې په سلګونو نور هغوی په لارو کې بند شو او دلته راونه شو رسېدلی زه د تاسې هر یو وطن دوستۍ ته سلام کوم زه ستاسې هر یو بشر دوستۍ ته سلام کوم او د تاسې ټولو نه د زړه له کومې مننه کوم په پای کې یوه نقطه باید ووایم ګرچې ما خپلې خبرې په اوله کې کړي نور څه نه غواړم چې ووایم په دې یوه خبره تم کېږم چې موږ کومه قطعنامه نن لیکلې ده دا قطعنامه به ریچارډ بینټ ته موږ رسوو د هغې د لارې نه به خپل اواز یونایټډ نیشن ته رسوو او په دې ارتباط باندې موږ عملي ګامونه پورته کړي دي او تاسې متیقن اوسئ چې ستاسې اواز چې نن دغلته پورته شوی دا به بې ځایه نه وي او امیدوار یم چې په آینده کې هم موږ او تاسې په یو اواز په یو غږ باندې د دغه مظالمو په مقابل کې ودرېږو او خپل اواز نړیوالو ته ورسوو او اوس د اتل صاحب نه خواهش کوم چې دلته راشي او قطعنامه تاسو ته ولولي او دا قطعنامه به بعداً موږ د نړیوالو سازمانونو ته رسوو کور ودان مننه ډېره مننه مزدري صاحب on behalf of this protest on behalf of Afghans تاسو ټول په اجازه را څخه قطعنامه وړاندې کوم It's in English language which will be later translated into Dari and Pashto and will be disseminated to all the media. Afghan community protest against Iranian regime atrocities towards Afghans in Iran. Date October 20th, 2024. Location Toronto City Hall, Ontario, Canada. Resolution condemning Iran's action against Afghan refugees. We, all those present, strongly condemn the Iranian regime for its brutal and ongoing violence against Afghan refugees in Iran. Recently, number of unarmed Afghans were killed while seeking refuge from prosecution and violence of Taliban. This horrific incident is a serious violation of international human rights and refugee law, including Universal Declaration of Human Rights, the Geneva Conventions, and the 1951 Refugee Convention. Iran's actions violates the core principle of international, which prohibits returning refugees to places where their lives are in danger. For decades, Iran has systematically oppressed Afghan refugees through killing, unlawful executions, imprisonment, and mass deportations. Afghan refugees in Iran have faced continuous threats to their lives and safety, with countless examples of brutality and mistreatment. For instance, in June 2020, Iranian border police shot at a vehicle carrying Afghan refugees, causing the car to catch fire.
a survivor who was heard screaming for water, tragically died from severe burns. In another heartbreaking event, 57 Afghan refugees were forced at gunpoint by Iranian border guards to cross a river, resulting in several deaths. These acts of cruelty are crime and violation of human rights and international laws that Iran is obliged to follow. In response to these atrocities, we make the following demands. 1. We all want independent investigations. We call for an immediate independent investigation by international human rights organizations to uncover the full extent of crimes committed by Iran regime and ensure that justice is served for victims and their families. 2. Globally accountability. We urge the United Nations, human rights organizations, and all relevant international institutions to hold the Iranian regime and government accountable for its violations of international law, including human rights treaties and 1951 Refugee Convention. 3. International condemnation. We call on the global community, including governments, civil rights organizations, and individuals to stand with us, Afghan, in condemning Iran regime atrocities and demand that Iran comply with international human rights standards. Number 4, protection of refugees. We demand an end to the systematic persecution of Afghan refugees in Iran and the establishment of safe and human conditions for all refugees as required under international law. Afghan refugees deserve the same rights and protection that are granted to all displaced people under international law. Number 5, diplomatic pressure. We urge the United States and other diplomatic nations to use diplomatic, legal, and economic measures to compel Iran to cease its violation of refugee rights and to hold the Iranian regime accountable for its actions. In fact, the Canadian government we hold. The brutality that Afghan refugees have faced in Iran is not new. For over 40 years, they have suffered from Iranian inhuman treatments, facing deportations, unlawful executions, and harsh living conditions. That is not just a violation of international law, but a stain in humanity's conscience. The world must act to put an end to this injustice. We call upon the United Nations, Amnesty International, Human Rights Watch, and other global human rights organizations to take immediate action to hold Iran accountable and ensure that Afghan refugees are protected under the rule of law. This is a civil rights issue, and the rights of Afghan refugees must be defended with the same urgency and determination that other oppressed people have received. We stand in solidarity with Afghan refugees, and we will not rest until justice is served. The world cannot stand by while these atrocities continue. As history has shown, the fight for justice and equality is universal, and injustice anywhere is a threat to justice everywhere. Now is the time for international community to act and protect Afghan refugees from further violence and prosecution. Thank you very much. Now we all confirm this.
Okay, now we have shortly asked Omar Zada Sahib to have one word, please. Come. Azad. زه فقط د ټولو مشرانو په اجازه باندې صرف یوه خبره بیا تکرارول غواړم او د تاریخ برخه جوړول غواړم. د محکومې پښتونخوا د پی ټي ایم د سوري لاندې چې کومه تاریخي جرګه وشوه چې دا د احمدشاه بابا د میرویس نیکه د هغې ټولو جرګو تسلسل دی او د محکومې پښتونخوا ټولې سیاسي پارټۍ په شمول ټول د پارلیمنت ممبران د سینټ ممبران د هر مکتب فکر د تنظیم مشران په دې کې شامل وو. منګه د خیبر جرګې د هغې ټولو پریکړو کنیډین پښتانه افغانان موږ د هغې په کلکه سره ملاتړ کوو او د هغې د عملي کولو کوشش وکړو. د هغو دغه پریکړې په حواله که دا تاسو ته منظوره یې ټول لاس اوچت کړئ چې د ریکارډ برخه شي. Let's pray for the souls of those who are martyred. در آخر ما یک دعا به ارواح تمام نیرو شهدایی که در سرحد شهید شدند توسط عساکر سرحدی ایران و تمام شهدایی که در افغانستان مظلومانه به خاطر لقمه و دیگه کشورها میرن و اونا شهید میشن. دعا میکنیم، همگی دعا بکنین، آمین بگوین. اللهم اغفر لهم وارحمهم ولا تجاوز عن سیئاتهم. الله متعال روحشان شاد داشته باشه، تمام فامیلایشان صبر جمیل نصیب کنه. هر کسی اگر از دوستان میشناسه تسلیت ما را به فامیلایشان برسانه. انا لله و انا الیه راجعون. And one small thing, my respected brothers, دوستانو کله چې هم یو کانټیسټ جوړي په احترام د ټولو مسایلو ته چې موږ لرو لطفا هغه کانټیسټ باندې اوسئ. آینده کې ځکه زموږ دغه د عدالت خواهي صرف د دغه مظلوم ملت د شهیدانو په باره کې وو، نو لطفا نور مسایلو لپاره موږ نور وختونه لرو. دغه مظاهره زموږ د قطعنامې په اساس دا د ایران د ظلم په خلاف او د پاکستان د ظلم په خلاف د مظلوم ملت سره و. نو اوس به راځئ دغسې یو دور وهو، بیرته همدلته راځو، بیا به خدای پاماني وکړو. مهرباني وکړئ. What do we want? When do we want it? When do we want it? What do we want? What do we want? When do we want it? When do we want it? Iranian regime. Iranian regime. Iranian regime. Iranian regime. Shame, shame. Iranian regime. What do we want? Justice, justice. What do we want? Justice, justice. When do we want it? When do we want it? بسم الله الرحمن الرحیم. دا چې ټولو هېوادوالو ته بهتره معلومه ده چې د ایران جابر نظام ګڼ شمېر افغانان په سرحدي سیمه کې په ډېره بېرحمانه توګه باندې په شهادت رسولي وو چې د ګڼ شمېر سوشل میډیا رسنیو ښکار ګرځېدلي وو. همدارنګې په خیبر کې چې کومه جلسه شوې ده د پښتون ژغورنې غورځنګ چې کومه پرېکړه کړې ده د هغې پرېکړې د ملاتړ لپاره په ټوله نړۍ کې افغانان راوتلي، پښتانه راوتلي او د هغې د حمایت لپاره پروټیسټونه کېږي. نو موږ هم نن په ټورنټو کې د اونټاریو مربوط په ټورنټو کې سټي هال مخې ته د دغه دوه موضوعاتو په مربوط راوتلي چې یو د ایران ظلم غندنه پکې وشو، یو پکې د جرګې د ملاتړ او پرېکړې غونډېدلو دلته. ډېره زیاته مننه ملګرو.